السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو همیشه له زموږ کوشش دا وي چې ستاسو مخې ته هغه جملې راوړو کومو سره چې زموږ انګلیش روانېږي او موږ ته انګلیش ویل اسانېږي. دوستانو که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ. بی فیر ان یور ډیلینګز، خپل کارونو کې ایماندار اوسېږه. نیور ټرای ټو چیټ ادرز، نیور ټرای هیڅ کله کوشش مکوه ټو چیټ ادرز، نورو ته د دوکې ورکولو، یعنی هیڅ کله چاته د دوکې ورکولو کوشش مکوه. بیویر آف ایمیټیشنز، بیویر ځان ساته، خبردار اوسه، آف ایمیټیشنز د نقل نه، یعنی د نقل نه ځان ساته، د بل چا نقل مکوه. ډونټ بی گریډي، لالچ مکوه. ډونټ بی گریډي، لالچ مکوه. ډو ناٹ کال بیډ نیمز ټو ادرز، ډو ناٹ کال ما اخله بیډ نیمز بد نومونه ټو ادرز نورو ته، یعنی چاته سپک او بد نومونه ما اخله. ډو ناٹ سپیټ ان فرنٹ اف ادرز، ډو ناٹ سپیټ لاړې مه توکوه ان فرنٹ اف ادرز د نورو مخکې، د نورو مخکې لاړې مه توکوه. think before you speak، خبرې نه مخکې سوچ کوه. think before you speak، خبرې نه مخکې سوچ کوه. do not mix with bad fellows، do not mix مه غاړه کېږه with bad fellows، بدو ملګرو سره، یعنی بدو ملګرو سره مه غاړه کېږه. face the difficulties boldly، face the difficulties boldly، face مقابله کوه د difficulties د مشکلاتو boldly په بهادرۍ سره، یعنی د مشکلاتو مقابله په بهادرۍ سره کوه. always be punctual، always همیشه be punctual پابند اوسېږه، یعنی همیشه د وخت پابندي کوه. serve the poor، د غریبو مدد کوه. serve the poor، د غریبو مدد کوه. always keep your words، همیشه وعده پوره کوه. always keep your words، همیشه وعده پوره کوه. never miss the opportunity، never miss هیڅ کله مه ورکوه the opportunity موقع، یعنی هیڅ کله موقع له لاسه مه ورکوه. be polite to everybody، be polite احترام کوه. to everybody د هر چا، یا respect to everybody د هر چا احترام کوه. always do your duty and leave the result to God، always do your duty همیشه خپل فرض ادا کوه یا همیشه خپل وظیفه کوه. and leave the result to God، and leave the result او پرېږده نتیجه د هغې to God الله ته، یعنی همیشه خپل فرض ادا کوه او نتیجه یې الله ته پرېږده. do not go barefooted in the long grass، do not go barefooted خپې ابله مه ګرځه in the long grass غټو وښو کې، یعنی غټو وښو کې خپې ابله مه ګرځه. barefooted معنا خپې ابله او bareheaded معنا سرتور سر. که مونږ وایو چې په نور باندې سرتور سر مه ګرځه نو بیا به مونږ وایو do not go bareheaded in the sun، په نور باندې سرتور سر مه ګرځېږه. make the best use of time، د وخت صحیح استعمال کوه. make the best use of time، د وخت صحیح استعمال کوه. don't quarrel over petty things، don't quarrel جنگ مه کوه over petty things په وړو خبرو، یعنی په وړو خبرو جنگ مه کوه. time waits for none،
وخت د چا انتظار نه کوي. Time waits for none. وخت د چا انتظار نه کوي. Don't keep your work pending. Don't keep مه پرېږده your work خپل کار pending بل وخت ته. Don't keep your work pending. خپل کار بل وخت ته مه پرېږده. Sympathize with poor. غریبو سره همدردي کوه. Sympathize with poor. غریبو سره همدردي کوه.